دا نهه یا سشمبه پورس د فروری په 12 منېټه د جنگ تجربه کون کی خبريالي ګیل سیمچ لمن لخوا یو نوی کتاب داټرز اف کوبانی ا ستوري اف ريبليون کیریج اند جستیس یا د کوبانی لورګانی د بغاوت د زړورتیا او د انصاف قصه چاپ شووی the council of foreign relations یادبهارنیو اړیکو شورا لخوا د کتاب د تعارف په اړه یو انلاین یا ورچوال غونډه وشوه په دې غونډه کې د کتاب لیکوالې ګیل زمچ لمنسخه د سی اف ار نائب صدر د مطالعاتو مشر او د غونډې کوربه جیمز لنسی د کتاب په اړه پختنیو خړې دا کتاب د سوریه خزینه ملیشا دلی قصه کوي چې بکو بانی سیمه کې د داعش پر ضد سرپسر جنگي دی دا کتاب پسوریا کې د ميرمنو جدو جهاد د مذهبي تنلاري او جنسي تیرې په مقابل کې د خزو د مبارزه قصه هم بیانوي ګل <تصفح> <جل> لمن <تصفح> چې کتابي د دایښ پرامند د دا مبارزه په برخه کې د ټولو ميرمنو جنگي يونټس او خزینا جنگي کمانډرو په کردار باندې تمرکز کوي د جنگي خبريالي پتوګه او د جرنالისტ پتوګه د خزو مسلو ته څنګه یې فاملارنلري دا غیر مخکینی کتابونه د افغانستان او امریکای پوز کې د ميرمنو په اړه دا غیر راپورونه روخه نه کړي ګیل زمچ لیمن انلاین وند کی یو پختنی ته په جواب کې وویل د دې ستوري سټارتس وذ اکچلی وان اف د سولجرس ان اشلیز وار کالینګ می ا پکا وزیرو ښارستم کې یو ښځینه سړتي د اغه ځای له دوه لپاره زما سره اوري کوله او ټلیفون راتو کوو سوریا ښځینه څنګه ورو کو چې تاسو باید راسه او نیوزل په اړه زها وګورئ women not just leading کال 2014 سم کې شمال خطه سوریه کې د داعش چې اسلامي دولت په نامه هم پیجنل کیږي په خپل اوروج کې وو او اوس هم د خلافت خوب نګوري شاید شي د خلکو دا امید هم نه وو چې د زایبا د ښځو د حقوقو لپاره یو مرکز جوړیږي خو هم په دغ کال کې په دیسیما کې خاص تخزو ملیشا د داعش توندرو ډلی سراسر پر سر مخامخ شو کوبانی یو داسیما چې دير لك خلک خبر وي تر هغه وخت پورې داعش د هيواد په پراخه کچه خبر شوو او د ټولنیزي جنګ ترمنزي د یو خارنه تر بل خار پورې خپل دهشت خورولو خو په ګوباني سیمه کې یو ناصافي او حیرانونکي موثرا جنگي زواغ را سرګند شو یو داسي جنگي زواغ چې اواز یې خزو جوړ کړي وو او د سوریي پښومالي سیمو کې د داعش پر وړاندې جګړه پیل کړه او هلتہ د امریکا پاوزي يونټس تر سنغي جګړه شروع کړه په دې پروسه کې د میرمنو چې پکې معصومیت جنکې هم شامل وي کلی پکلی کور پکور په هر حالت کې د خزو د مساوات لپاره او د سړو د لاسه د خزو د خرڅولو او اخستلو پرځت د مبارزې لپاره خپل نصرې خبره کړه په کتاب کې یو شمیر هغه میرمنو ذکر هم دي چې کوم د واي پی جی نومي یوې ډلې سره تړول لرلو واي پی جی د دیموکراټیک یونین ګن یو واستواله څنګه و کتاب نېوازي د واي پی جی په مبارزو ټینګار کوي خود عسکرو کلچر او شخصی ژوند ته هم کتنه کوي ګلمنتی کال 2000 ولا سم نه تر کال 2019 ترمنځه سوریه او عراق ته هوا سفرونه وکړل او په سهل هاو ساعتونو مرکی وکړل ریادوی چې څنګه په خپل کتاب کې ذکر کړي درې جنګ او سخه یو وی جنۍ چې فرضي نومي روزدا ده نه یو پښتنه وکړه او هغه بیا سزا وویل ما د روزدا سخه پښتنه وکړه چې ولې خزینه جنکوي دا ول مهمه ده چې د دوی کیسه دی نور خلګو ته واوري ولسي روزدا په جواب کې راته وویل چې موږ نه وړو چې سړې دي زمشتکار کریډټ واخلي پکلکر اپور شوی او په قوی دول ویل شوی د ټاټرز اف کوبانی یا د کوبانی لورګانی نه یواسي د جګړې په دګر کې د اسلامي دولت یا د داعش ته ماتي ورکولو بلکې د منسني خدمت او هغینا شاو خاصموکي د خزو ژوند بدلولو په اړه د خزو یو دلي کوششونه روخانه کوي نګین شیا وایس اف امریکا دیوا واشنگټن डीसी